au. Ala când recina arte gine de guluana. Au păzănei și în hal de păhară e guluna. Ne gătă pă dasea căl de siravane, cu doară o pisoară și o zubă căna. Taza că e în părând mi grisuali de pe. Ha, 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 de pe care de, ha, de pe care de. Pe si vera na nali, ha, de ce zi da khera. Lăgă dică, ha, lăgă dică, ha. Eu min, ha, zăcă, zăcă, răcpună, răcpună, hața mea, iară, neca. O arzat de da khera. Neca, da, soarega. Dara nama. Neca, gine e da. Cam da. S-a hodur. Eloca, eloca. Șase. تو زول په دومره سندونه مور په دا خبره نه تخپل کی زمون کور کې اسم د واده خبر روان ده زما زوی مو چوم دې سره به خبر وکم کپل را ته چرته وغوخته ته سوي نه که څه ځان سټایل کی هو هو حد په خړې ده سکار بو چې وشه وکنا او به شي مړه ها کاکا به ورولې کو کنه کاکا به ورولې کو خوول خو دې سره خبره سپا کو کنه چا سره واده شوی نه تر ازه چا نه والو نه خور مړه تر ازه د مړه ازه ازه سبا چا سبا چا کې راځه راځه ازه ته ته ولا ان تو ورشه تر ازه خو زه یوازې یری کوم کنه لکه خو ته شیش وا چا و زه زرا ازه کنه تر ازه کنه دا سیکل دلته سیکل پری د مړه سیکل بوند سره وای د خاله مو ورته کنه لګلري و درې کا کنه ترې کدا د سیکل ز دلته و درو ما سبا وکا ته به مری لګا ما ته تاوی وخت ہے پاکا ټانګي ولن سے پتن لګي خدا ځواني مرګ را تا ولاړی پری دی مینا تمام جو کې جنه مونږ نه کتلې پستر کو باندې پری مې نه کنا وی ته وزرتا هی زمن یو کرا جوړا لکه نه کخ پیټ مخا پری ته وزرتا تاسو پور پستر کو بچا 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 وی یار سلور ما گنٹه شوالا تر و سپوری مستر گیرو وته یه پارک کی چرته مرغه مرغه را نه نن لکه سوق د کور نه نرو وز یار ها پیری څنګه سره په خیر تم راغی سی صاحب یار خپه خپه نه استی یار خپه بنه ما یار سلور ما گنٹه می وشو دی پارک کی چرته داسه خون ته مرغه را نه چې سړی په سوق کی دې مرغی په سی مور را وتیو مړه ورخصه مونږه تا سره بزان لسه غمی ته زمون پاسره را نه کنه مطلب پتر ات نمبر راګه کنه تا سره بیا نمبر بدل ډیر در کوم خو چې وس نوې سو غراشي مړه نوې غم کوا ورا به ک نمبر او به غم سما نمبر دی په ما شو لري خو بسوس چې دي څو خوراشي دلته کنه پټه خو غرا او هو یار ته خو به څنګه باندې من پلان کې روان دی وګوره کباډی نه چرته پلان وی ما خیال کوه او وسه نه چې دم ریسر کی هي څمره کنه ورزو په ما ورزو خو په ورزو خو نمبر چې ولا ور کوم زما به تاله به زخ په نمبر به در کوم زما له بس خپکی غم دا یو کار مال وک کنه تاله به زنه نمبر ډیر در کوم ته به غم شه یار تر ازو ورزو په راځه ابوجی جی لگا ستړی شایم دې ځکه چې بکینو ما باندې لګي یخې وبوس کې راځه بچی راځه دلته کې نه زه ته وبو مو وبو بندوبست کوم خا بچی ته کې نه دلته اله خارا شرا شا هغه کست نه لاړو کنه او وس په کې چانس لګي راځه چې ورځو په هرانه شي را باندې خیال کاوه و دې کته مال استر ما دې ولا ورښه مړه در وګ ما وایا ځان لټونه کار نه غواړم سړی وې اخو اخو مړه داسه نمبر شته ما سره شته ما سره خپل شته په کوم له مور کوول نمبر ورکوم ما سره غو نشته دی یار تا نمبر ونه وزه کار وشلو ابو جان جی تلک دی جلو کی چانٹی اخرم زلاڑا شب چیو خرا خو بیا زر رازا خا دی خاز زر رازا پا ها
نمبر خيالك ما تبري ده وخيال بلاري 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 تخطى زه بچی خپې به دې ماتې شي څه بد اریز دې راخستې ده زه چې ځو بس ناوخته یې ډېر انجوای دې وکړه بچی بس دې راځه ښه نور انجوای مه کوه نوره به کور کې وکړي هلکه هلکه دا خو لاړه که نه هله خو لاړ رښتیا یې دا به څه کېږي دا لی لمبر وایي لمبری کینګ وایي مړه ته پرېږده نمبری کینګ که نه داسې کار وکړه دا پلار یې لږ په شان په خبر وکړه نمبر بیا ماله راکوي در کوم دله نمبر که نه خو ته دومره خو کولی شې که نه دا بیا غم سره ده ښه زه چې ورځو زه راځه نمبر راوباسه ما سره دی حاجی بابا دا ایڈریس وګوره دته معلومات شته دي او که نه ولنه بچې دا کوم ځای کې دی دا له مخامخ ځای کې دی اے گڑیا گڑیا ہاں مینو چکنا لکو گورا او مائی گاڈ ہی از سو ہاٹ اے چکنا څنګه چل دی اے شپلې پریرس چې ورته کوشو لاندې راځه نه مړه لفټ باندې راکئ راکئ مړه مړه ځانن سبا لکان خو بیخي لفټ نه ورکئ اے راځه چې ور کوشو راځه تراشه ګوډیا چرته چانس لګی دو بده وې زمای کئتا د دوانو کې یو خبره ده د ستای ک زمای ځه اے تامی اے دې خورا شکم کم هیر کم اے هوټل کا دې خورا شکم مړ ګډیا سينه چومې شرمې ته تا نه ولته قسطه یم ته پوتا دې کتلې دي خپل پوتا یو ګره سمې سوي دي ځانې مې ته سمو ګره سم هیره ده هیره خو دې نه خطر اکی اے هوټل کا اے دې خورا شکنه تاسو له شرم نه درځي تاسو کول کې رو رو پلار نشته بھائی تا کو بھی خلیف نہ رکھیے تب آ مڑیا دا سنگھ